السلام علیکم امید لرم چې ټول به ښه وي. نننۍ ویډیو کې موږ کریټ سټیډیو چې کوم اپلیکیشن ده دا باره کې ده دا موږ څنګه استعمال کوو دا څه فایدې دي. نو چې کوم دا اپلیکیشن ده دا ډاونلوډ کېدل طریقه ویډیو په اخر کې در ښیو. چې کله هم تاسو د اپلیکیشن اوپن کړو په هغه کې تاسو خپل کم پیج دی نه به تاسو اوپن کو. چې کله ما په کې اوپن کړو په هغه کې تاسو هر څه پیج چې کولای شئ کوم څومره فالوور یې څومره واچ ټایم یې هر پوسټ باندې څومره واچ ټایم منټس راغلي نه هر څه دغه کې څو چې کولای شو مکمل کوم پیج دغه نه ټول په دا هر څه کې موجوده دی. نو دا آپشن کوم پوسټونه کوو ډیلی هر څه چې کله شو دې نه علاوه کنه پنسن آپشن دا باندې کلیک وکړو په دا کې تاسو ویډیو لایو فوټو هر څه هر نمبر پوسټ پکې څو کولای شو. نو زه پکې ویډیو اپلوډ کوم کله څو هم ویډیو اپلوډ کوم نو پر ویډیو کم ټایټل دی نو دغه کې تاسو دا ولیکو دا ویډیو چی باره کې ده نو ولې فیسبوک ریپورټینګ باره کې ویډیو اپلوډ کوم نو به ولیکو کوم د ډسکرپشن دی برخه کې تاسو هر نمبر ټیکس میسج وي یا اپلیکیشن لینک وي یا د خپل چینل لینک وي هر څه پکې کولای شو. زه پکې خپل چینل لینک هم اډ کوم سبسکرایب مای چینل په دا طریقې سره په ډسکرپشن کې هر سی لینک هم اډ کولای شو. بیا پر اډن باندې کلیک وکړو لاندې کوم دا ایډیټ آپشن دی نو په دا باندې کلیک وکړو دا نه کې تاسو چوز فرام ویډیو مطلب تمبلین سلیکټ کوو یا دغه ویډیو نه سلیکټ کوو تمبلین هغه لوي شي. کله هم تاسو اکثر په فیسبوک کې ویډیوګانې کسو برای لیکلي فیسبوک ریپورټینګ ویډیو یا هر شي برای کې تمبلین وي کله ویډیو نه سلیکټ کوو نو هم سلیکټ کولای شو کني تاسو د خپل کریټ کو اپلیکیشن په ذریعہ سره سو کاتله شو دا طریقې سره د سلیکټ کی او دا غلط روغه ځکه چې د مو یوټیوب د پوره سلیکټ کړی د کم سایز بدل دی فیسبوک سایز بدل دی دا سایز به څنګه جوړاو دا طریقې اوس ټول مکمل درخه ویډیو لګه هم نه ما سکیپ کوو تر اوسه پر چینل باندې چینل سره ضرور سبسکرایب کوم. کوم د کریټ سټوډیو اپلیکیشن د بلور شو پر سٹور ته پر سٹور کې به سرچ کو کریټ سټوډیو د اپلیکیشن د انټرفیس کاتلی شو نو دا به تاسو ډاونلوډ کو دا خپل پیج اوپن کو دین علاوه چې کم بل اپلیکیشن دی کم کې تمبلین جوړیږي فیکسل اپلیکیشن دی دا به هم ډاونلوډ کو دا که تاسو تمبلین جوړولای شئ کم دا تاسو ویډیو څوک وکسي مطلب کتلی نه وي کوم دا بره تمبلین وي ویډیو چې بره کې نه لیکلو هر څه پې کوو پابندي نو په دا طریقې سره کله دا فیکسل اپ اوپن کو پر درې ټکي ونیوي کلیک وکړئ دا کوم ایمیج سایز دی دلته پر کسټم ونیوي کلیک وکړو دا که تاسو فیسبوک کور فوټو یوټیوب تمبلین هر څه کتلی شو که تاسو دا سایز غواړئ چې هغه دا کې نه وي مطلب فیسبوک سایز دی فیسبوک ته به تمبلین جوړاو نو دا طریقې سره دا به ته 1500 دا به دا اوکې به وکړو دا فیسبوک تمبلین سایز دی دا مانځ مطابق چې کوم دا ګول مګول لکه دا مطابق به تاسو دا کې فیسبوک تمبلین کریټ کوو نو دا مو ته کریټ کړو او پر نیکسټ باندې به کلیک وکړو دا چې کله پوسټ دا صحیح طریقه ټول کې کته شي نو که ویډیو خوښي ضرور در سره لایک او مخکې ملګرو سره هم ضرور شیر کو داسې خواندور ویډیوګانو لپاره که چینل نوي سبسکرایب چینل در سره ضرور سبسکرایب کو.